نو تابي ورکړې مې په بلستان کې سر دی او را بېږي کنه سپین سپین رنګ نه وي څو وي بو اوی دا غو وي کوټه کوټه وره دا غلط شي ګونه کې یاره باغې پورې چې کم خان دلو او بالکل بالکل وو ما تا ته پوتې شته نه ما دا ای ما دا سوي سپین دا سپین رنګ وي ته وي ته دا دا ویډیو خانه ده دی وره وي دا جا به زاله تاته پته شتا ای زبر د سیناس تم کنه ما ته خلک کوئی تر ویډیو غنه تاته را خبره سو کوي زبر سیناس تم یک دم بده سی خبر وکم ما اسې می ذهن کې یو بس دغه را شي د خندانه به کول میش نشي زما دا ټوله خبره په خپل په ذهن کې راځي بیروسته په خپل خبره پسې په خپل خاندم يم دامه څه چل کړ دا په خپل ذهن کې راځي دا دا کډوره په خپل ذهن کې راځي اه وخت در ته بل سو کوي نه لازم په خپل کوم نه لازم په خپل کوم ها ما دا ملګری جوړو ان شاء الله خټه لنو نه مړ دا ډبل ټیپ کوي ټول مرګ اجاو جاده زما د مخ کې ویډیو کتلې ما په یو ویډیو کې ویلو جاوید زاده ملما سره سکون دی اغه ویډیو زما څنګه وایره چې دا پیژنې دا بو امام کړه وا کوستا خیال یو ویډیو کړه ما سره داسې سکون دی ما راشي هغه مال چې ګدرو ټو په کې وي اغه مال را وایره کړه سلور کسان سلور ګلان سلور کسان سلور ګلان سلور کسان سلور ګلان دا بو مستمر ګری دا مرګرو ډبل اوپن کړي دا مستمر ګری دا کړه سلور کسان سلور ګلان او او ولي دو دو ګلان لاندې حمال یو ویلکم مرګره د نو څه چلو سلور کسان سلور ګلان دا خان یو ګل لاندې سلور کسان سلور ګلان سلور کسان سلور ګلان کته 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 خبره کوم د ویډیو غان نه د چا جون باره کی خبره نشه کولی چې دا کس کدي چې د بوم بوم جون بل شان وي او ویډیو غان کې بل شان دي ردی بټه مو خبره ور نه نه خبره درته کوم علي علي اس خپل خبره وکړه ما خبره وره پرمان کس کرنه دي کم یو اغا ما سره نږدې یو پرمان کس کرا شاعری به چکواله شړشم وګورنه کې اغا ما خپل ځاني یوټیوب چینل جوړ کو پیج جوړ کو ما دې پته به زمانه ان شاء الله نه خراب او خو ارننګ هم په سٹارټ خبر اوره کنه چې اوس ورځ په کتل نو په شراب او په نشو په جنو کو په سی په ډمانو په سی تباہ برباد شو اخر کې مواد دیکا ورکړه پولیسانو دلته نیولې و پوه چې نو وایشه کنه په یو انسان کې تلین دي کنه خوده د خپل ترن نه پیدا نه اخلي دی بوم بوم کې چې کم ترن دي کنه دا د تزه ګارانټي هم کو دی د خپل فیسبوک پیج یا یوټیوب جوړ کو کنه د دې لایف نو بوم بوم خو یوټیوب شته دا پر دی دی مړه د دې نشتا د دې شیم نشتا د دې شیم نشتا فیسبوک مې نشتا نه فیسبوک نه ما سره موبایل کې فیسبوک ما سره پاکستان کې زما مونټایز دي شي لا خپل وځي کنه او خو خپل مونټایز دي زما د یوټیوب فیسبوک نشتا ما فیسبوک نشتا چې په یو فیسبوک زمانه 1 میلیون کلاس کې 400 ډالر دي توچتي او د دې راځي میلیون باندې ویوز د دې راځي په فیسبوک د دې زما زما خو نه نه زما ډیر یوز یوز دي کو ویز دي ا ډیر راځي زما په یو یو ویډیو باندې چې 5 میلیون یوز راځي او نه ما دا کیو ګور یو ویډیو 5 میلیون کې روانه زما ستا ویډیو زما ستا ویډیو 7 لک کې ګرځي کنه دا کم پهلم نه بیا را دخل غره لګ اسسټ والا بیگ سسټ جې دې کړو فیسبوک نشته ټول فیک دی بیگ ریئل نشته قربان ټول یو ځه په شریکه باندې چې څومره ځوانان ناس ټول ټاپ کې ایوري ون ټول یو ځه ټول یو ځه ټول باندې ټاپ ټاپ کوي بل بل وجه شولې پښمنی لا به وسته مزه مزه خلک پاسو پښمنی ټول یو ځه نه غولان نه غړي قسم دی ها نه غولان نه غلی ما بیگم پښمنه کړو روزه کړم یو 2000 پلی وکې قربان چې ستره موبایل بند کمو بس سیسټم بس بوبوب دا زر 2000 به زه پلی وکم وکړه نه نه ډیر مننه پوښتنه وکړه وکړه نه نه پرې دا علی ولا د لکه دغه په لحاظ د دې غوړ ډیر زیات کمزوري ده ډیر زیاته انتهایی بومبو ما څنګه ټایم شو دلته په ټیکټاک باندې زما دا تیر شوی ګرمۍ کې راغلی وم دا تیر شوی ګرمۍ نه اوس بیا ګرمۍ را لاله دې تیر ګرمۍ کې دا ګرمۍ کې ډېر حرام مې کړې ده سره خو دا څنګه پری دي خو دا څنګه نه پری دي نه نه مړ څه د سینما زما زما ډېر زما ګرمۍ نه کیږي مانا ستا خبره نه از بینه تزه نه پرسنل ګپټر ستا دې ځاده ډېر وخت ده
2.2 مليون از ذا بيك جاوید زاده ډیر بے اوقات دی جاوید دې ته راشه بیا میچ کو صحیح نه لړم اوکي بوم ورشه زو ورشه صحیح ده اوکي صحیح زو ورشه کوي واځي وسره گیم کې زب ځان ذلیلو ما سر خونن مې غونډه روس کې راته نه غوړم او تاسو سره غصوب نشته دا خدا بالکل از ما کې پران ما ته دوه پیر رالو وي زمونږ روجا ده زدلې او یو بابا راخه جمله او انویټیشن کټ کورګه او بابا دې عمر واحد بابا یو منټ قربان چورې ز په چني کوان دي لګ لګ سکرین در سره وټه کوي یار لګ لګ سپورټ انویټیشن واچو بل چاته انویټیشن واچو تو سنگل کې تاسو دواړو کوي وې کوي دا ورشه ورشه صحیح ده صحیح ده ډیر مننه خپه نشي په خبرو خپه نشي زله دا شانتي پني مل خلې نه خلاص يم صحیح ده خپه نشي نه نه ولی به خپه کوي بل په صحیح ده ټیک ټاک کې صحیح ده ټول یو ځای قربان لګ لګ سپورټو کوي تا ته پته شته جاوید زادا اے سره کې پر ما په خرابې نه غولا نه تبل شي قسم نه نه ته بیا وی چې لکر دې ما دا من لکر دې لنه جاوید زادا تا ته پته شته پلی خکیږي دا نه چې پلی نه کیږي خو ما او تا ته نه کیږي ما درات نن تم نه کیږي من جنوم سم غوسه دې وخت راسه اه اے سپا خبر را باندې کې کنه کچا شي او کچا دکا تی ته پلی کیږي ایا ولزان نه پرتو کمی صبح سي بس امون نه غواړو روزه ده بس یا مون غواړو نه چې روزه ځان خراب کو د ټول عمر پیسو د غټلو خبره اخرت ځان نه خراب کی دي چې مون خدای پاک په یو روز باندې غرب را کی دا باندې ایرو را جمشید رو الله ډالر او تبا کړی دی بل علی شاه خو دي تبا قربان ټول یو زلګ سکرین او ټکو یار ټول یو زه پښین کې پلیز سومن ځوانان ناسې قربان ټول یو دي بس یو بجې پورې خو ځکه نمزې ته په یو بجې باندې بندو ما قربان بیا جاوید زاده او ستاخ په لخوا خدای چرته ټیم سال خو میتیاز ډېر ریزرو ده یا ټول یو دي قربان ټول یو دي په شریکه باندې صرف 2000 سکور ورته پلی کوي 2000 قربان 2000 لیډ ورکه یا ټول یو دي مننه قربان ویلکم دی ډبل راغی خو ګلان به پکې شو کولی نو یو ګلولې قربان اقبال کناستی قربان اقبال تعالی هم ډیر زیات تکلیف در کو زړګې خپه نه شډې ربه خنه غواړم اقبال یو ګلولې قربان مننه قربان خپانه شه ډیره زیاته بخنه غواړم اقبال خپانه شه تعلم ډیر زیات تکلیف در کوم خو سیم لاله خند یو تم د ځان سره په عذاب کړي ویلکم دی قربان ویلکم سلیمان ویلکم دی پلیز ټول یو قربان ډبل کې صرف 2000 سکور پوره کړي یا ټول یو زه صرف 2000 سکور قربان ډبل کې پوره کړي یا ټول یو زه وعلیکم السلام ناصر علی خان وعلیکم السلام قربان ټولیو زه په ډبل کې لیډ ورکې ډبل کې پلیز ډبل کې پلی ټولیو زه ډبل کې پلی ډبل کې صرف 2000 سکور برابر کې مننه قربان وعلیکم السلام پلیز ټولیو زه په ډبل کې سکور ورکې ډبل کې پلی ډبل کې پلی